یاد دې هم ساتم لیکم دې هم او ډېر د لګان مې پکې وپېژندل غمه مننه هم منمه دې هم د غم د غټ کمر د لاندې ژوند ویر ماتم او ساندې ساندې عشق جوړ ترا پورې خاندې د بېلتانه احسان را باندې ما د لالي په قدر رو رو پویوینا او دا ټول خلک په ما منافقت زده کول غواړي دا ټول خلک زمانه په رښتیا عمرور دي زر په تندر وله خو زور نه بایلم پوله پټې نشخه خورور نه بایلم او جنگ سر سپو کار دی گزاره ښه ده خپل خلک خپل کلی او کور نه بایلم ما به درې څلور بیلوري وګټل بس به دې کړه تا به ویل نور نه بایلم راځئ چې زوري وګورم چې څومره زورور دي او رامخکې شئ د چا چا په سرونو کې چې ښکر دي او د پیښې نه د چا خبره تېښته چرته کېږي زه غر یم که دا ځینې ځینې خلک زناور دي ټوله شپه رنګین رنګین خوبونه وینم ټوله ورځ د یو نیازبین خبرې وکم ته زمانه رو بریتونو له تاو ورکه زه به ستا په لونګین خبرې وکړم ټکور له په کارېږم کانګار ولې نه یم او چې زه د کار سړی د چا په کار ولې نه یم چې تا زما د پاره سرو لمبو ته ځان نیولی نو زه به د جانانه تابعدار ولې نه یم تا غږ وکړو زه راغلم حاضر یم صاحبه او ته حکم کوه چې جناب وزګار ولې نه یم او مرګ ښه دی دمه به شمه زهر را ژوند څه دی خو سور انګار دی نه یخلم او یو ځل چا مین طبیب له وړی وم ویلې دا د زړه بیمار دی نه یخلم راځئ چې زوري وګورم چې څومره زورور دي او رامخکې شئ د چا چا په سرونو کې چې ښکر دي او د پیښې نه د چا خبره تېښته چرته کېږي زه غر یم که دا ځینې ځینې خلک زناور دي د پیښې نه د چا خبره تېښته چرته کېږي زه غر یم که دا ځینې ځینې خلک زناور دي او چې ماتې کوي هغه مرغۍ سرې مخو کې ګرځي د چتي څه مخوکه ده د چتي څه وزر دي یو دوه شعره دي نیازکه په سترګو کې مې پټ لکه نظر ګرځولې او اوچت مې په اوږو لکه څادر ګرځولې خفه نه شې خو اوس در باندې سر ګرځوم یاره که یاد دې شي یو وخت کې مې په سر ګرځولې دلته څوک سترګې تورولی نه شي دلته څوک سترګې تورولی نه شي دلته خو مینه ډېر ناشنا کار دی ته یې زمانه لږ ښایسته پیدا کړې مړه نو دا خو د الله کار دی درته وایم چې زما د خاله ناخبره یاره زما د خاله د خدای مه خبروه زما د خاله ناخبره ښه ولې چې زما په خال باندې جړا په کار ده او ستا ښکلو سترګو له جړا نه ده بل ځای وایي ژوند چې د مینو مستوي بنګړي او دا دنیا دې ټوله شي بنګړي بنګړي بانګ د سحر واورم که وا نه ورمه ما سحر مانځله پاسوي بنګړي واک اختیار چې نه کړي روغاني خپل واچوي د لاسو کې سړي بنګړي حجر اسود مې ښکل که د حسن خط مې ښکل که اشنې روضې له لاړم اشین ګمبت مې ښکل که لاچي لونګه لاړم خبرې څنګه لاړم بغیر احرامه لاړم بغیر له لنګه لاړم لاچي لونګه لاړم خبرې څنګه لاړم بغیر احرامه لاړم بغیر له لنګه لاړم چا ویل پیر شوې لاړې چا ویل کافر شوې لاړې چا ویل دروغ دی وې چا ویل رښتیا دی وې ما ویل خوب مې لیده خلک حیران پاتې شو ویل عجیبه قیصه وه دا خو خوږه قیصه وه څومره په لنډه یې وکړه څومره اوږده قیصه وه څومره په لنډه یې وکړه څومره اوږده قیصه وه بس زه راپاڅېدمه هغه محفل مې پرېښود روشان مې ځان سره ویل منیر که پیر نه دی خو منیر کافر